تاسو مهرباني دا وکړه چې هر سړي ته په خپله شناختي کارډ چې د چا سره خپله شناختي کارډ د پاکستان وي هغه په پاکستان هر ګوټ کې ناست دی هغه د خپله شناختي کارډ ښایي هغه ته مهرباني وکړئ چې تاسو ته هغه د هغه حق دی په هغه ځای کې هغه ته میلاویږي که چېرې په هغه ځای کې نه میلاویږي نه نو کم خلک چې بې وطنه دی او کم خلک چې د خپل علاقې نه بهر په بل ځاکه کې وخت تېروي لکه یوې ضلع نه په بله ضلع کې اوسېږي اوس زه به خپل ځان ویم چې لکه زه دیر پادراک یم زما شناختي کارډ د دیر پادراک جوړ دی عمر الله مې نوم دی خو بھائی زه که اوس مثال کې ما ته یو سړی وایي چې تلاړ شه د بیزو خرکې نه پادراک تا ته راشن میلاویږي هلته ما ته لار هم بنده ده بل ما ته ده راشن پسې چې زه ځم نو زما سره خو دومره څه نشته چې زه به هغه راشن هغه ځای کې ناسلوم نو دا بیا فاسد لاړه د غریبانانو حق چې دی دا بیا لاړو یا به سرمایدار خوري او یا به درته واپس د پاکستان حکمران ته حواله کېږي غریب ته خپل حق بیا نشي میلاویدی نو تاسو مهرباني دا وکړئ چې د چا سره خپله شناختي کارډ موجود وي هغه به خپله شناختي کارډ په هر ځای کې ښایي د دې پاکستان زموږ د پاکستان د حکمران کم مشران چې دي او د غریبانانو حق چې کم مشران تسلیموي نو هغو ته زما دا درخواست دی چې تاسو مهرباني وکړئ چې د چا سره خپله شناختي کارډ غریب کس خلکو سره موجود وي نو هغه به خپله شناختي کارډ ښایي او په کم ځای کې چې هغه خپله شناختي کارډ ښودو د پاکستان په هر ګوټ کې مهرباني وکړئ چې هغه ته د خپل شناختي کارډ باندې په هر ګوټ کې چې د کم ځای کې اوسېږي د اوسېدونکي ځای باندې ده ته د خپل حق میلاویږي او که چېرې هغه نه ده نو زموږ د پاکستان حکمران ته زموږ د پاکستان مشرانو ته دا خواست دی چې دا حق مونږ ته هېڅکله نشي میلاویدی چې که چېرې ته ماته زما حق په پادراک دیر کې میلاوی نو په پادراک دیر کې ما ته دا حق نشي میلاویدی ولې چې زه د بیزو خرکې نه پادراک دیر ته دې حق پسې نه ځم او نه د کراچۍ نه یو سړی بیزو خرکې ته راځي او نه د کراچۍ نه یو سړی سرحد ته دې حق پسې راتلی شي ولې هر سړی په خپل ټینشن کې او په خپل ځای باندې ناست دی درګي یو معیاري تعلیمي اداره د تعلیم سره سره د جسماني تربيت خصوصي تنظیم اعلی تعلیم یافته ټیچنګ سټاف قرآن او دینی تعلیم او تربيت خصوصي تنظیم د نرسری نا تر نهم کلاسه پوری داخلی شروع دی هیلی پبلک سکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی رابطہ نمبر 0334 844 78 28